بورا په جڑا دا غوغا ویر کی بورا په جڑا دا غوغا ویر کی شیخی چلی دلے په تصویر کی او دین کند خوم دا په چغو شوا کید بزوانی نکڑم تور زنزیر کی او جوڑا شوا هوا جنت بپریگ دی جوڑا شوا هوا جنت بپریگ دی ډیر خفا پاتی په تقدیر کی او شیخ دا او ریدلو زړی مات شولو خدای دا پا سجدو منت تدبیر کی او او تو جنتنا پا پختو پی غور اوه تو جنتنا په پختو پی غور ننگ او بو بشو په شمشیر کې او راشه ملا جان فیصله وکړه تا ټول دوک کړی په تقریر کې او خوري ارمانونه د شیخ پاتشول خوري ارمانونه د شیخ پاتشول خکاری ورتزان کچه زمیر کې او خو چې سمت په پیغ لوکلک ولاړ خو چې سمت په پیغ لوکلک ولاړ دا به ګورمنی لیونی پیر کې دا به ګورمنی لیونی پیر کې دا به ګورمنی لیونی پیر کې مهرباني.